Mira, me acabo de jugar el carro para que ni vi. Fíjate que de noche ni en carro para que ni vi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. عندما هو قرر سينج دا هو يرى بس دا قافين غور ريكاردين شروع دي. ها. أو لقيه ما بين ده بخوما. أو دار صادق خان بيلاك دل أخيرا باريا. كل ما دار سينج تيارين. ها. دا غورا دا خير ده خلقه تا. دا بين ده ريجي. خذ برد أست بين ده مبان نكدي. أو دا غير طول مرغري ناس تو برا كان صادق خان دجاج. أجي قول سينج. السلام عليكم جانو من أول كاتونكو أو خبو خبو زلمو. نو باز یو وخت موږ راغو د خواخین ګور په خاکه باندې موږ کار کوو کخېری کنه او دا شرطمه ته یالو چې په دې کې بګو دا پیاز ټماټر دا ټول ارسره دي داخلي په چرم کې خایو کنه وایي اه عارف لاسینګ ډېر ډېر مننه دې سره ډېر مهرباني لګیا یو د خواخین ګور په سیټ باندې موږ اوس یو بدرې خبرې کړې خپل مرګو صادق اثر لګیو وی واحد زمنګ سکریپټ چې موږ یې مرګو ته وایو نو موږ سره هغه کې چلیږي کنه نو دا خواخین ګور د غوبل سکریپ کې موږ داسې ورننوت یو کنه که موږ ته صادق وي چې هلکه دا بینډۍ ده په دې بینډۍ باندې خبره وکړه صحیح ده موږ به ځو او په هغه بینډۍ نه به راته ویږو نو موږ دې کې داسې ورننوت یو اکثر موږ په بل چینل کې لګیا یو نو زمونږ همدا خیال موږ وایو جوړ موږ د خواخین ګور په ریکارډنګ کې لګیا یو کنه نو د خواخین ګور ریکارډنګ د روره لګیا یو ډېره ډېره مننه مهرباني صادق صاحب تاسو وایئ السلام علیکم ټول کتونکو ته لومبې سلامونه او دعاګانې ملګرو د خواخین ګور غوبل چې کومه ډرامه موږ چلو نو دا موږ داسې قسمه یو ډرامه شروع کړې چې دې کې یو حقیقت پروت دی یو د معاشري اصلاح پکې پرته ده زما د ګروپ یو څو داسې ملګري چې په خپله خو د چلېدو نه دي او صارف داسې خبرې کولې یاره وي صادق چې کوم دی لکه مطلب وي تا ځان شرمولې دی او وي ته چې کوم دی د کرکټر نه علاوه نو څه نشې کولې نو ما وتو چې الحمدلله زه سر په خواخین ګور غوبل کې به انګور کرکټر کومه باقی که دا جی گل وائنز دی یا گل خان وائنز دی ساده گل وائنز دی پا دا که دا ما کرکتر بیا چینج بی که دا بودا راشی که دا ساده الک راشی که دا ماشوم راشی که دا دال راشی یا مطلب نور مختلف قسم کرکتر دا مازور راشی نو آغام الحمدلله منگا کو خو پا دی حاکی که الحمدلله زما چه کم کرکتر دی دا انگور نو آغاز شکر از کودشم و خفا مینه سره کم اربل دا تو گروپ زن سره لوبوم و روان دی دا سره زده هر مرگیر نه الحمدلله چه کم کار علم انو آغاز نما نم زما پا دا واینز پا دنیا که چی یو دارکتر دی تیوالی زده الحمدلله پا خپل اکتر میما دارکتر میما پروڈوسر میما او ایڈیٹر میما او دا کہانی الحمدلله زما مرهونی مهنت باندې کی او دا ټول ملګر سره خدړنه پکې کار کوي او بل زما ملګرو کې خوبی دا ده چې دوی کیمرا ډو مانی نه چې کیمرا لګی دلې دا سي لګی ل کری لایف کې چې وته ما نه کوم بره دا د لور قصه غوړې تا په سیدا دا غوړې خپل لور وګاڼوي اوکې ډن نو هغه د خپل کور مطابق ته هاني منګه چلو دا چې ګل دې موږ سره کوم څه تقریبا د 3 کال برابر څه بری چلو سلورم روان دي یي سلور کال کې دی دی و چې یاره صادق موږ ته سپک نظرې یا سپک خبره یا غلط خبره یا د اکټینګ دوران کې بورنګ یا چې کوم یو اکټر یو اکټر نه کمال غشتل نه یا یو اکټر نه خدایله کا غشتل نه بالکل له مخامخ نه سي تاسو ته شو وي دی دا جوړا نو بس اسا کې خبره ده سړي ځنه کا چې اجا لري اجا په داسې ګور وکړي له کمال شي راکړي دا په خوا کې ګور کې خو پویم دا خو پو دا وسره غشتل نه او ار وخت په سین ختی بي زه تکې مي نو ګار مينه واره مونږ څه کوو الحمدلله موږ تاسو خو خاله خوشاله شي موږ دا واګه نه موکي دا د دې الګډې رمه اخزه ور په سړی ته خبره کوا کولګ دې ټرس په کومه دې خولي کې را سمته ور کوم چې الله دې سپې می خبره کا تاس کا سپې می دیلو چې بندېر نه سوځي هم په دې ریکارډ کې خلکو دا کار دي دا خو ر ځان دې وړه وړه ګیره دا اهو دنیا ته بدلې کې چې عارف جان دي او الحمدلله منګه دا خپل پښتانه دا خپل مینوال منګه دومره په خوښۍ الحمدلله زما دا هر مرګري خپل خپل چینل روان دي خپل رزق په ګټي سوال د چان نه کو زاری چاته نه کو بس الحمدلله یو ورکو ډسکریپ را والو ک داج ګل نه کا اسلم نه کا ساده ګل به دی کا صادق ته الحمدلله رزق ام روان دی نو ډیر ډیر مننه ډیر ډیر مهرباني بلار جان وخت مرګری کسان لګیو تا به کتلو کنه یاره په دې کریکٹر باندې تاسو وی ځان شرماوي کنه نو دا راته دا کریکٹر ک اغه چرته کو او پیسې په ګټلې نو اغه بنه کو زه صادق یو خبره تا کوم دا کریکٹر دا موږ چې کم کریکٹر کو کنه
دا آسان کار نری صحیح ده کنه زی او سړی ګورم چیرته د من پشانیو کی صحیح ده لکه یو سړی انش کوله هغه د سوخت بیا لګی کنه یو سړی کوم څه ګور دا منګه س پریشانی جوړاګان یو نه دې ته اکټینګ وی دا را اسماعیل شاهد صاحب خبره ده منګه په شو کیو هغه وی بچی به هر قسمه کریکٹر چې کین وی دې ته اکټر وی دا هغه د خپل خبره ده اې جنر بشیا او کریکٹر د صادق دا تاسو باندې هم ما سچولی تاسو په دننه کې خو په الله باور کې چې دا اره خبره پوره خان ده ما خو تاسو په دننه کې چیرې دې خان دي پیښه حقیقت خبره ده چې صادق اکټر دی دا ما منلې دي نن مې منلې لاس کاله پس په منې چې صادق اکټر دی او بچي ګال موسا په تاسو کې کوم تاسو سلام کړئ کنه نو نیمګړو ځکه چې کوه دا بل خوان کړی او کو دا ویل چې کوم دې زمو مسافر یاران دوستان ګوري نو مرګرو موږ تاسو لپاره لې یو موږ زمو دا مسافر سانوي اكو په اړ یو ملک لري کو په پاکستان لري کو په انګلند لري کو په سعودي لري کو په دوبه لري نو دا موږ دوی د خوشاله لپاره یو موږ زمو مسافرو کول د نن کې سخت مسافریا دا اوس پنه نیږي چې چلی بل یو خبره کوم صادق نه بخنه غواړم صادق دا په خپل یو خبره نیمو کوم کو جی اجازه دی او وای زما دا مرګره دی او زی ما دا مونږ سره ګورګوره دا مونږ ځان نم یو ورکه غونډه چې نن یو کو او جی وای نو نو کدا تاسو لایک او دام سبسکرایب کو نو زما سره چې دا کوم لیک دا کیمرامین ولا دې مها مها دا سنجم دی روجی وای نو روجی پکې سي روجی نه دی او جی وای نو دی او جی او جی او ورته من پاس تا کیمرامین یو کنده سره ملګری مړه کار شي او ساده ګول ته کیمرا مها مها کا ساده ګول سوي د خواین ګور غوبل به د مخ کې کتا اوس پکې پخپلا کریکٹر کوي زا السلام علیکم مینوال څنګه یې خیر برابر مونږه مستاو د پاروم دا کارونه کو تاسو خوشاله وخه السلام علیکم دا ګور ګور دا صادق دی دا دی بده تاسو دا ګور ګور دا ته رو پورتا جری دی دغه به کېدار دا ډیر ښه خبره به کېدار چې صادق صاحب کله خواخین غور لپاره ریکارډینګ وي یا زمنګ ریکارډینګ وي اسلم پخلی کې دغه لپاره کوم ساده سامان لګي ټک ټک کوي دغه صادق صاحب کې ډیر خدمت دی لیکته هم ماشاءالله اکټر دی لیکوال هم دی هر قسم دغه پکې موجود ده صلاحیت او صلاحیت پکې موجود دی لری کامیاب کی او دې کې زپټ پنا خبره نشته هغه تاسو په هر چینل باندې ځان خی کغه ګلخان وینځي کدا جګل وینځي ساده ګل وینځي زمنګ په چینل او کدا اسلم چینل دی مردکه وینځ نو لری خا د وبات ساتي دا کوم مرګري زمنګ راټول شو ټول دی یو بل د پاسه خه خلک دی زمنګ زکه شکر دې ټیم تیری کینو دا ټول چیرنی په یو ځل نه مخه کړی اللهم خدا او باد ساته ډیره مننه اصلګر او څنګه په لګاو اسلم اسو ذائقه به ای کنا بس هغه د ذائقه کې مال کې واچو دا ته دا چې ګولا کې تر سو کال وي نه نه په دې دوه عمر د کار کو ته ګو هر تک تر وي نو زما ته خبره کوم چې څه به من ته بخوده که چه سیب نیمه بیا خبا کی بیا ده نزدی تو صادق سیب تم سوال کوما صادقول سیب تم سوال کوما بلگل خان سیب دی عریف سیب دی استمی سیب دی مغازی سیب دی بی بی سیب و نرش عبدالله سیب تم بیما او سیب خواما حقا نا چه سیب و تنیمه بیا کار نکی کار نکی نو کو تاسو ما ته وایم داسې ګوسې ویل چې خیر دی که زه ګډه کې داسې امکان نه داسې ګوسې بو نو میر عالم دا نو چې یو کس ته مې لکه مې سیب وایو داسې شي داسې شي یو نو ګوره سیب څه فائدې روح کاری نه تا نه تا نه ما ته پوسو کو ستا هو کور په دې ما زه وایم کنه نو ته په چا وایې بو سیب دې یو دې سمره مارګری دی سمره وایې ولا دی مونږ ټول قدر کو الله دې قدر وکي او مونږ له پکار دی دا یې ګل یو منټ پر کوا دا اوره کا پوزه درا به دلې دا پوزه پاکا نو زمونږ سمره وایې ولا مارګری سمره دی
میبی ایک سینے کر سو تک ہم پکاج یو بل قدر کو یو بل عزت قدر کو یو بل لاس پغاڑا ور شو زکا چی پیس پتہ ہے کہ دماغ واجن بچی جی سمر مسافر یہ دا شیر کے او یو بسرا اخلاق سا مالک دم گیا چینل نمونہ اور بیا یو دل 400 دا وین زما دے دا جگل وین دے سڑی دے مردا کی وین اسلم خان دے دا سبسکرائب کے سادہ گل وین چکم دے دا سادہ گل دے دا ملګر چې ناس سودیس نومې دي دا چې کوم موږ څنګه واخ په انګور غوبل کې زما د انګور کرکټر به ادا کړي او د عارف پکې لور ده د دوی د چینل نوم دی د عارف سره په شریک کړي او جی وایم دا چې کوم سپیر ناس ته دې سمجھو شو وایي دا جی دی به جی چینل په انتظار پوهیږي جی دی به وایم سپیر وایي دا غیبه نومې کیشته وایم دا کو هغه کیشته چې کوم نیمه سپیر دی نو نیمه دی الله مل مدوس خلک چې کم دي پښتانه دي چې موږ پښتانه یو چې موږ څوکلارونه کې چې پار چم کې اوسېږي ار ګراوند کې اوسېږي پار مې پر کې اوسېږي کپار روزګار کې ار شوبه کې ټول څنګه له کناس دي سي خصوصي تاسو به ناس په ګراوند کې وکړه ته وې د یوزې جماعت روانې نو دروغ مې وې دروغ غټه په انصاف دې ځان سره کول دی یو بسر مينو شیر بیان تا او شیرونه وې خون کوي سایل پښتانه یاران خوند کوي سایله پښتانه یاران سج دل خپه شي خو بیریږي نه او یار مې د زړه په مخالونو کې ساتلی نه شي زما زړګی د شپه تار باندې ګنډلی نه شي او دا خو یو زه یم چې د یار خونه په کاڼو ولم ګینې وصال کې څوک د یاره بېلېدلی نه شي اول سړي د خپل مطلبه پورې یار دی هر سړي د خپل مطلبه پورې یار دی ما د خدای لپاره یار دی نه دی کینه تا چې ځان سنگار کو خپل قسم ته فکر وړی یم او سترګو دي سترګې رانه یوړي سترګو دي سترګې رانه یوړي زبرې سترګو بس سترګې ګرځوم سترګې زما د یار خسته وي تله په نور سترګو نوم د سترګو ګزما بیا مې یو له خوښ دا کوټه وایم کنه په ایمان کنه ولې ته ونیسم بس څه نه شیرو شیرو ګرځاولا نه شیرو زه ساده شپ لپاره زما له غوړې دوه خبرې کوم سر وې د وخت د چا انتظار نه کوي د وخت یو یو وزارت قیمتي ده او دا وخت بم تیر شي او وخت سبي وخت د ملګرو د جدا کلم وزمه په هغه مې په کې پاتې ته شادونه شول او وخت پسې چې وخت زمنګ د نظری زور ته منی وکنه د سپاری منکر چې ترخ کې سپاره ونی و او وخت د تک لري زمنګ رستان دي منظر کې زمنګ خو مزلین او بوي د ټول 400 دا وایز زلکان سوپر سٹار هډمن زمنګ چیف مرګره صادق صاحب ډېر شکریا دا کوم زرت قسم سره خبر کوم ټول مینوال ته په پخر سیم د خپل ایمان په بنیاد چې د دومره مینا د دومره مینا چې هر انسان به نشه داو تعالی د پین جوړی کې کاغه د اکټینګ څخه شوق کې وکنه کې بلا شو بینور یم دی د زادې سره زمنګ ټول چې اسد د جنرالیست د ټول د سر تاج دی ها شیر د اخر کې ساده ګوت لري ډالې چې سترګې د خسته دي د رنجو تاوان په مکاو سترګې د خسته دي د رنجو تاوان په مکاو او خلق ظالمان دي زوانه نه بده خلاص ډیر ښه نو مړه دا شیر نو څه ته پوا نه دا شیر هر څه چې خلا دا کړی په کړی دا هو آیا او یک غړې په غړې مو وای چې نو تاسو څنګه اوس نو ور دي تاسو څنګه ور نه یې سورانه بچي یې سو
مين ما كوه على الكارو بكنيدي خير ده كده روتشني إن كارو بكنيدي. چخپل مال سره جیب کی خان بای چې د سلو کالو زوړې ځوان بای چې ناچار ش مرګو غواړه د خدایا چې جمدی د ډیران د زی بای ته خپل یا خبرې وکړه تا ته ګورم تا ته ناس یو شپې رونی که هر څو د رقیبانو شنو شونی او څومره ډیر دی په زور زور ولې په دې شته کې مې د خلینا وتې چونی او ستا تک وستره تک مې داسې خالکا لکه سپې چې خپل مالک ته پسم سونی اسومره ډیر ستا په غمونو یم مغروره لکه سرنګ چې غرا په غشو شکونی او د هجران غمونه دومره تاوجن کم او لکه سرنګ چې د شومو لکه سرنګ چې ګوري او ستا مخلص تا په غوسه ځان داسې کړي څوک چې سرنګ په دواړو غمو کوړي ها ها اړیرا منا ملګرو ویلاګم تیار خورو ټایم تیار د منګا روټه د کیرو زمو د اسونو ملګری کې تاسو تم پکې شهر وو اسلام خان دې شاته ډیر غمونه دي سکرین مخامخ شي خاکر مخامخ شي مخ کولاو خندا په مخ باندې شاته ارسشتا خدشتا بچشتا هغه پر رزق بندوبشتا هغه پر غمشتا هغه پر درش هغه پر ډاکټر شتا خو هغه څنګه بیا بیک اپ شاته کو کدا دې ګل دې ده دې بي وسي دا غريبي دا هر څه حالات دا سيدي او جکره سکرین نه مخامخ شي مخرون من سر دا یو مرګ دې ډېر غريب دې دې زیات بي وسري یو ګردې شتم نه یو چې کله پاغي بیمارم دې خو چې کله کې غرم لګیا شي نو دا بیماری دا هر څه چې کله فینیش شي سرب مخامخ د مینوالو په مخ باندې خاندار او ستلی دا لک دې دونه به وسرې دې زمون خواله راځي اکثر کری هم نه چا قرض راول ته بیا مونږ ګور کوم دې ادا ود کې خو چې کله سکرین تر مخامخ شي غریبي او تنگستی غم درد هر څه مخامخ ختم شي او تاسو ته په سکرین باندې رڼا مخ دا ساده ګل دې دې د ټول کور خصمانه کې ټول کور ساتي رونه ساتي خوین ساتي مور پلار ساتي دا غو قدر عزت کوي دا غو چې کوم هر قسمه قرضونه په ځان باندې راړي او چې کله سکرین ولګیو اکشن وویل شي نو ها هر څه شاته شي او صرف د مینوالو خندا او خوشحالي او مسکا را مخامخ شي دا سه قزت ته ځان یاد کما نو شاته ډیر سشتا زه هغه مکمل نه ماین کومه او چې کله زه خفه شم نو خفګان زما د پلار په خبر دی چې پلار قبر لمې لاړ شم هغه چې په سکرین باندې نه راولم او نه به راولم باقي زما سره چې کوم غم تللی خبرې دي هغه په سکرین نه راوت تر غواړم ځکه زموږ پښتانه ډېر لړزېدلي ډېر کړي دي ډېر جنګونو سره مخ شوي د افغانستان خلک دي هغه باندې څلوېښت کال جنګونه تېر شوي دي نو موږ نه غواړو چې یاره څوک دې خفه شي موږ وایو چې یاره دا خلک خوشحاله شي دا خلک چې کوم مینه محبت والي دا خلک چې کوم یو ښکلا والي نو د هغې په بنا باندې موږ چې کوم تاسو په سکرین باندې دغه مخامخ یو شاته ډېر خوشکا خو هغه تاسو ته چېرته هم نه ښایو خوشحاله اوسې آباد اوسې او زما دا ټول ملګري په دعاګانو کې یا ساتل که آواز به کوم ټول به زنده آباد وایه ها پاکستان زنده آباد افغانستان زنده آباد پښتانه زنده آباد